بسم الله الرحمن الرحیم. سلرم بحث او بیان یا درس خو شروع د هغو اوبو د قسمونو په کومو اوبو چې طهارت راځي یا نه راځي، پاکي یو څوک حاصلولی سي یا نسي حاصلولی. نو سلرم قسم ته موږ او تاسو را رسېدلي وو، درې قسمه موږ او تاسو د دغو اوبو ویلي وه. نو سلرم القسم الرابع، سلرم قسم، طاهر، اوبه پاکې وي په ذات کې، غیر مطهرین بل شی بیا نسي پاکولی، مطهر نه وي، د انسان د بدن یا د بل شي څخه نجاست لرې کولی نسي، په ذات کې خو پاکي لري، البته د بل نجاست په ازاله یا په لرېوالي کې تاثیر نسي درلودلی. وهو او دغه اوبه الماء، اوبه دي، المستعمل، استعمال شده، استعمال سوي اوبه وي. مثلا انسان اودس وکي، اودس څخه چې اوبه په اندامو باندې توی سولې، پر لاس پښه مخ باندې دا استعمال سوي اوبه دي، فانه طاهر، نو بشکه دغه اوبه پاکې دي، ولكنه، او مگر دغه اوبه غیر مطهر، بل شی بیا نسي پاکولی. لا يصح نسح کیږي به په دغه اوبو سره التوضؤ، او دس کول. اوس نو مستعمل یا استعمال شده یا استعمال سوي اوبه څه شي دي؟ تاسو لاندې پسې ورته وګورئ. والماء، او اوبه، المستعمل، استعمال سوي، هو دا اوبه، الماء اوبه دي، الذي هغه اوبه، استعمل، چې استعمال کړل سوي دا اوبه، في الوضوء، په اوداس کې، او الغسل، یا د بدن په پریولولو کې غسل کې. د څه شي لپاره استعمال سوي؟ لرفع، د لرېوال لپاره، حدث، د بې اوداسیا، یو، او لقربت، یا د ثواب لپاره، كالوضوء، لك اوداس کول، على الوضوء، پر اوداس باندې، پچی سره، بنیه الثواب، د ثواب پنیت سره. یعنی مطلب داسو، کمی اوبه چې په اوداس کې یا په غسل کې استعمال سي، د دې لپاره چې بیا اوداسیا په لري سي، او یا د دې لپاره چې انسان ثواب په حاصل کې، لکه یو اوداس څوک لري دوهم اوداس پر وکي د ثواب پنیت باندې، دغه استعمال سي اوبه ماء مستعمل یا استعمال شده اوبه بولي. اوس دوهم وار د سبق و تکرار ته غوږ ونیسئ. سلرم القسم الرابع، سلرم قسم، اوبه طاهر، پاکی دی، غیر مطهر، بل شی پاک ولا نسی. و هو او دغه طاهر غیر مطهر اوبه، الماء اوبه دی، المستعمل، استعمال شده، استعمال سوی، فانه، نو بشک دغه استعمال سوی اوبه طاهر، پاکی دی، ولکنه، او مگر دغه اوبه، غیر مطهر، بل شی بیا پاک ولا نسی، د بل شي لپاره بیا پاکېدونکي نه وي. لا يصح نسح کیږي به په دغه اوبو سره التوضؤ، او اودس کول. والماء، او اوبه، المستعمل، استعمال شده اوبه، کمې اوبه دي؟ هو الماء، هغه هغه اوبه دي، یا داسې ترجمه یې کولی شو، هو د استعمال شده اوبه، الماء اوبه دي، الذي هغه اوبه، استعمل، چې استعمال سوي، في الوضوء، په اوداس کې، او الغسل، یا د بدن په پریولولو کې، لرفع حدث، لریوالی لپاره، حدثین، د بیا اودسی، څوک د بدن څخه بیا اودسی لري کوي، د دغه لپاره استعمال سوي، یا په غسل، یا په اوداسی کې، نو دا استعمال اوبه دي. او لقربت، یا د ثواب لپاره، څه ډول ثواب؟ کل وضوء، لکه اوداس کول، علی الوضوء، پر اوداس باندې، د اوداس د پاسه، یا د اوداس د باندې بل اوداس کول، یو اوداس څوک لري بل اوداس پر وکي، بنیت الثواب، د ثواب په نیت سره، چې زه یو اوداس لرمه بل اودس هم کومه، لکه زموږ او ستاسو پښتانه چې وایي، وایي یوه کلا پر بله کلا، یوه کلا وال سوې ده بله کلا باندې وهم، یعنی یو اودس لرم بل اودس باندې کومه، تر څو د ثواب زه مستحق او حق دار سم. دغونی درس بسته انشاءالله.